به ورور وی چیز قرآن قرات نیشم که ولی این قرآن دیسی مصحف که نیشم ولی او زده اگوارم چی اجرو گتما او ده دقی خلکو سر مقابله و کم کم خلک چی قرآن تلاوت که و یادی و تلاوتو نی که کچر تزه ده قرآن ده ریڈو نا یا ده انترنیٹ نا یا ده کمپیوٹر نا یا ده موبیل نا یاد کم چی بھائی کیو علم یا یو قاری تلاوت که و زیاورم و یادو بھائی نو ما تا با دقا اجر ملاوی گیو کنا الجواب ده دینا مخی چه دی مسئلی جواب ورکو ده دی رور دی دی حمد تا او دی شوق تا او دی مقابلی تا منگم پسقیو یو سلی چه قرآن نیشی ویلی ویلی ندی او بیا پوشو ده قرآن پا عظمت بندی چه ده عظیم کتاب ده وزه ده وسه پوری ده دینا نا خبرو مو بیا کوشش شروع که وی چیز مقابله کم ده آغ خلکو سره کمو چی یاد کرده و کمی چی یاده و کمی چی تلاوتو نکی نو مالا با اللہ جره که و کنه که چرت زد ده پا دی طریقی سره یاد کم او دیتا وی ده مؤمن همت اللہ با قرآن که و فی ذالک فل یتنافس المتنافسون ده دین پا دی کارونو که و ده جنت تا پار مقابله که ان که مقابله که اللہ وی او دغشان قرآن کی زی پا زی دا امر را گلے دے چی تادیو کئی دے او بلن مخ کشی دے دین پا کارونو کی دا پیغمبرانو دا صفت اللہ بیان کرے چی یسارعون فی الخیرات دوی با پنیکیانو کی تادی کولا دیر ملگری منگ دیسی پیجنو پسر زوانی کی دی او دا قرآن دا آخرنی یو صدور پینزی سورتون او تیادی نور والا خواسن وارسی او دیر دا افسوس خبره دیر دا افسوس خبره دا حدیث متوستیادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی قیامت پروز با اللہ آغا کس تاوی چاہتی چی قرآن یادی اقرأ ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا اللہ بوتوی دا قرآن الولا پا خیست طریقی سلال الولا سن چیلی با دنیا کی الوستو او دا جنت با درجو کی خیج او چتیگا ستازے آغا زی سر دے کم جو کی جبتا آخرانے آیت ختمے مانا دا شو چیو انسان تا پا جنت کی دو مدرجی ملاوی کی سمر جدتا آیتو نہیں آیتی وستا دا خواہ خدا اللہ اکبر دا سمر بدبخت انسان دے چی خواد پتر چی دا جنت درجی ما تا دیری ملاوی کی پا دیرو آیتو نہیں آدولو سرو بیم نہیں آیتی اسو چو کئی دیتا زا لکه اصلی تاوی لیشی که مزدوری دیر رو کلی پیسی دیری ملاوی شپا ورز مزدوری کهو دیری ملاوی اوار تیم لگو مزدوری پیسی دیری ملاوی نسوم رو زور و لگی اد دنیا اگر سوم رو خوندونه چی دی اگر طول شاعت گزار کیاو زور لگو لیشی دی که پیسی و تاوی دیری ملاوی دلتا میکار پر خو آلتا زمولی آلتا پیسی دیری آلتا زمولی آلتا پیسی دیری او دا دا مرگ پوری دا دقی سوچ روانی چی اسرے دی خبری مانی خبری شی چی دا جنت درجی دا دیو انسان اچتیگی سمر چی دا دا قرآن آیتو نیاجی او بیام دی طول عمر قل ہو تن خطے او طول عمر دی سورة الناس تن خطے طول عمر دی قل ہو تن رب الفلق تن خطے زیاد پکی دا غی تلاوتم سینی شی کولے دا تا حقیقت ویم گورے دیر پکی دا غی تلاوتم نیشی کولے دا قل هو الله احد و دا طول عمر چیلی بیمونس کرد دارا تو آوروزا دا برا تم طول گرد وڈووی حیران شمزو دی خلکو تا او دا سی خکول مطمئن جون تیری یا دی سی مزیدار دا سی خاندی را خاندی دا سی خوشحالی اس پروائی نیشتی اس پروائی نیشتی دا وز دی حکومتونو دا نیوی نیوی نظامون رویستو و دنیا طول تکنالیجی که اس روانه پا دی موبایلو که دا پروگرامون رویتو دا انسان دا صحت پتا پکی لگی چی بیمار ده کنه ده کمزی که اسیگی کمزی که نوسیگی حکومتی اوراک طول پا کمپیوٹر و پا موبایلو جوڑی گرس دا دی دا پارا خلکو چلون ازدکلو آغا خلک چی آغا دا سکول او دا مدرسی پا شام نوی تلی اگوی سرم غ
کنه دیسی نه ازده کری دی اولی ازده کرو دنیا پی ملاوی کی یو سړی ته دا پته چې قرآن زه څومره ډېر یاد کړم دومره به په جنت کې مرتبې اوچتېږي او بیا مې یاد دی بیا هم دغه ویره الحمدلله مونځ خو کوو که نه دغه مانځه څه مزه لري ټول عمر قل والله احد وی او قل والله احد هم صحیح نه او که صحیح وي ترجمې دلی نه درځي او که ترجمې دلی درځي په وضاحت او په تفسیر یې نه یې پوه په دې مانځه کې به خوند کم ځای راځي او په دې ژوند کې به خوند کم ځای راځي یو سړی قرآن راوړي دا خبر په شانې ګوري داسې او بیا بند کړي بس زموږ خلک څه ته کړي دي ښکلولو ته د قرآن د ښکلولو سخت شوقین دي او ښکلی غلاف ولا قیمتي جوړ کړه بس یاره وایي چې د عرب ډېر بې ادبه دي ولې بې ادبه دي قرآن جی په الماری کې الټه پروت او قرآن دیسې زه منم دا خبرې ادب د قرآن په کار دي خود ټول نه لوی ادب د قرآن دا دی چې په دې باندې ځان پوه کړي او عمل پرې وکړي عمل پرې نه کړي یا دی نه ځان پرې پوه کړي نه او ته ښکلی یې هېڅ معنی شو قرآن خو الله دې لپاره نه یې رالېږلی چې صرف ښکلوه او قرآن خو الله ډېره نه یې رالېږلی زموږ خلک یې تعویزونو ټاکوان دي تعویزونه ته جوړوه په دې چې ټیم کې ورته قرآن رایاد شي چې قرآن کې وایي شفا ده صرف بوده در تکه یاد ده قرآن کسه ده شفا ده نو تاویز تی جوڑ که و میخه ته وروا چه او یا با دکاری تا پروتی و پا دکا حل که بده دکه سر کرواله مکه یا سندری موری یا بیحیایی بمکه یا گناونه بمکه قرآن دیست پروتی جی شفا ده پکی قرآن دیره پرهونه ده اب بلو زیر او کس ورکڑی ده پنجابو زمان سر ملگره ده پیو مجموعه که او خط تکڑا علیم نی آغا ورکڑیو چی زمان نیکه چی آغا وز جوانده ده وی آغا قرآن ختم کو ملگره تیو سی سمر عمر ده چی قرآن ختم کو وی دری نوی کال عمر ده تریان می لگ لگ یادو لگ لگ یادو نینه ختم کو تلسی چلے ہوئی سخ کارون خدا سکے لس بلا کے دی بشار آگستی دیوال ماتے غر نڑے ہر سکولیش او چی تو قرآن آخر نہیں سی پارا سر بیادا کہ یارا بس وخ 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 نہیں بس وخ مشکلی تبی جی دے چی تو پیو غاٹ او حدہ باندی دے طول دنیا مسئلی دبا بوگو پرتی دی ایسی تشی بانی دی سوکی چی کئی غیق کئی در 93 سال با عمر کی بڑا سڑک قرآن یاری تا لیسی چل لیش تینیشی آتا والی نو دیو نصیحت رازو دی رور دی مسئلی لی اللوی ولقد یسرن القرآن لی ذکر فحل من مدکر دا قرآن اللوی ما سان کرده نصیحت تا پر سوک بوتی نصیحت واقعی اللوی را سان کرده دا کچی سوک کوشی شوکی دی رور تا منگ دا وایو چی تک کوشش که انشاءاللہ اللہ بیتا تا آسان کی او دارے تمویم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی صحیح بخاری و صحیح مسلم کی روایت تا والذی یتتعتع والذی یکرہ القرآن و یتتعتع فی یو سڑے چی قرآن ہوئی یو جب انخلی زیرمون دیدی بازو دا مطلب دیدی جب انخلی نو قرآن بیا مرالا جب انخلی سمانا دا نورزی وی چی جب انخلی میرالا جی بچ زمانگوی جبا بازوی جبا پیڑا شویده و درانه شویده میرالا نا پیغمبروی قرآن وایا ازدکوی او چی جبا دی بکین خلی و هو علیه شاق او دا تلاوتو تر دیر گرانی و او را لہو اجران دو اجران لاور کی اجر دی تلاوت او اجر دی سختی تیرا ولو دیتا خو اجر خدیر ملائی ایو سڑے روان قرآن ہوئی اگر تیو اجر ملائی ایو سڑے قرآن ہوئی ان خلی پکی او غریب یو یو آیت پا مخوا یو ودری یو دا یو نتا پوسکے یو دا بل نتا پوسکے دیتا دو اجر ملائی دی رور تا منگ دا ہوئی جا اللہ بدا لڑی رجر مدر کے انشاءاللہ بلا دیو چیز دا یو قاری تلاوت اورم موبائل کی یا
په ټي وي یا انټرنیټ هر څه کې چې اوري د دې نه یادومه که په هره طریقه دې قرآن یاد کو نو الله به دله هماغه شان اجر درکوي کومو خلکو چې مصحف ته کتلي دي او یاد کړی دي لکه دی وایي ما له قرآن کې نه راځي مصحف ته چې ګورم نه شم خو د یو قاري تلاوت اورم بیا یې وایم الله به له پوره اجر ورکوي انشاءالله اگر که غوره دا ده غوره طریقه د قرآن د یادولو دا ده چې یو سړی استاد سره کینی دې کې څه فایده ده تلفظ به صحیح خو دینه ښکل کیدیش خو دې دلته اوس هم متعلم دی استاذ سره چې ناستی نو استاذ تا ته ستا د غلطۍ نشاندهي کوي ته د ټیپ نه یادی یا د انټرنیټ نه یادی نو ته په خپله غلطۍ نه پوهیږې او استاذ د غلطۍ نشاندهي سړي ته کوي بل د عالم او استاذ سره چې سړی ناستی د هغه نه سړی اخلاق زده کوي طور طریقې زده کوي عالم ګوره صرف د عالم خبرې ګوره درس نه دی د عالم کړه وړه دم ګوره درس دی د عالم چې کینی پاسي عالم چې خبرې کوي عالم چې په کومه طریقه درس کوي نصیحت کوي دم درس دی نو سړی د عالم نه دا طریقې زده کوي نو دا غوره طریقه ده چې سړی دا دواړه راجمع کړي استاذ سره کینی د هغه نه قرآن وایي وسره د نورو قاریانو تلاوت اوري هغه م یادی دا ښکلي طریقه ده خو که چېرته ورته استاذ میلاو نه شي او دا طریقه ورته اسانه نه شي او په دغه طریقه یادی چې یو قاري تلاوت اوري د هغې نه یادی نو هم الله به له اجر ورکوي.